بسم الله الرحمن الرحیم څنګه روخه تاسو ته معلومه ده پاکستان کې نن سبا د پټرول یو لوی ډېر لوی بحران شروع دی څومره چې د بګه هلته کې فیلنګ سټیشن دي هغې باندې ډېر خلک راځي که د چا کلی دي او که د چا موټرسایکل دي او که د چا بسونه او ټرکونه دي او هغوی ډېر زیات مشکلاتو کې دي په دغه تیرو باندې اګریکلچر پمپونه هم چلیږي او ځای په ځای په کلیوالو علاقو کې په دې باندې نور ماشینان هم چلیږي هغه د وړو ماشینان هم دي د لرګو ماشینونه هم دي دا خلکو ته ډېر لوی یو پرابلم جوړ دی یو ډېر مسله جوړه ده همدغه شان په دې حکومت کې تاسو وکتل د وړو یو ډېره غټه مسله او بحران راغلی او نن هم د وړو هغه بحران شته چې چاته هم وړو په خپل صحیح قیمت باندې نه ملاوېږي او دغه شان د چینی یو بحران په دې حکومت کې او بیا تاسو وګورئ دلته نن سبا چې کومه ده وبا ده د وبا په وجه باندې یو بل بحران لوی چې څومره هم زمونږ لاکډاون وشو په هغې کې زمونږ دیاړیوار زمونږ مزدور کار خلک په کورو باندې کېناستل زمونږ کاروباري خلک تاجران په کورو باندې کېناستل دفتر بند شولې سکولونه بند شو کالجونه بند شو ټول ادارې په ځای باندې ودرېدلې او زمونږ حکومت لاکډاون هم په صحیح معنو کې نافذ نه کړی شو ډېرې مسلې د هغې سره هم ورپېښې خو بیا د هغې سره چې کله لاکډاون یې کولاو کړ د اختر نه مخکې نو دومره تیزۍ سره یې لاکډاون کولاو کړ دومره خلک بازارونو ته راغل دومره ګڼې جوړې شوې دومره خلک راغونډ شو چې خلکو ته په هغې کې ډېر زیات نقصان وشو او نن هر علاقه کې ډېر زیات متاثره خلک دي ډېر بیماران دي په مرګونو کې هم د کووېډ-19 د وجې اضافه وشوله نو تاسو دې هر څه ته ګورئ په دې حالاتو کې ما یو نظر کوم د پی ټی آی چې کوم ورکرز دي په هغې کې ما داسې ورکرز او داسې په لیډرشپ کې داسې وزیران مې پکې ولیدل چې هغې حقیقت پسند وو هغې خوددار وو او هغې د وزیر اعظم فیصلې ته غلطه فیصله وې هغې و چې دا حکومت بالکل د ناکامۍ ته مخامخ دی او دې حکومت کې چې کوم ذمه دار خلک دي دا بالکل نااهله خلک اغېسته شوي دي دا انکمپیټنټ دي او په دې وجه باندې نن د پاکستان ټول خلک څه ناڅه مسالو سره مخامخ دی که هغه د وړوکي کاروبار نه والی تر غټ کاروبار پورې دی وړوکي صنعتکار نه والی غټ صنعتکار پورې دی که هغه دیاړي مار دی هغه د هر کسب سره تعلق لرونکي څوک دی او په دغه معاشره کې ژوند کوي په دغه پاکستان کې هغه د مسلو سره مخامخ دی نو په دغه وخت کې د دغه خلکو د دغه د پی ټی آی د خلکو دفعه دغه خبر راتله چې د حکومت ناکام دی د دغه خلکو د ستاینه کوم او په دې وجه باندې زه نن ملګرو هم دا یم تاسو ټولو ته که په سند کې د پیپلس پارټۍ حکومت دي نو پکار د پیپلس پارټۍ خلک خپل هم راپاسي وایي چې دا کوم غلط کېږي چې وایي چې دا غلط کېږي همدغه شان بلوچستان کې یو شریک حکومت دي دغه پارټو خلک راپاسي کوي که څه غلطه کېږي هغه غلطه وایي او دغه شان د پارټو دننه که داسې غلطۍ وي چې هغه دغه پارټو ته نقصان وي ولس ته نقصان وي هغې پکار دي برملا خبره وشي او بیا د پارټو مشران ته هم دا خواست چې پارټو په ادارو کې دننه هم خلکو ته د رایه ورکولو کلم کله اجازت وي او دغه شان حکومتي ادارو نن وزیر اعظم ته ګوره د پاکستان وزیر اعظم د پاکستان پارلیمنت ته نه مخامخ کیږي نه سینټ ته ځي نه قومي اسمبلی ته ځي دغه شان زموږ صوبایي څومره وزیران وزیر اعلی چې دي هغه کوشش کوي چې په اسمبلی کې اسمبلی ته لاړ نه شي او که چېرته څوک خبر وکړي چې خبر جواب ونه کړي خبره دبو کړي اعتراض ونه شي نو دا په کار دادا وزیر اعظم صاحب ته په کار دادا چې په دغه ملک کې چې یو جمهوري ملک دی او په هغې کې دغه کلچر په کار دی داسې مسلې پېښې چې په کار دی د ملک ادارو سره کېناستی شي د ملک ټولو پاټو سره کېناستی شي حکومت او اپوزیشن یو شي ځکه دا څومره مسلې هم چې دا د ولس مسلې دي او د ولس تعلق د حکومت د پاټۍ سره هم دی او د اپوزیشن پاټۍ سره هم دی دغه ملک سره تعلق دی نو په دغه حواله مې دا خواست دي چې کوم ځای کې هم د اختلاف چې کوم دی د هغې اجازت ورکول په کار دي څوک هم یو جایز اختلاف لري یو جایز تنقید کوي هغه اورېدل پکار دي او که چېرته هغه اختلاف او هغه تنقید په صحیح ځای باندې هغه منل پکار دي هغه خپلول پکار دي که د دې ملک ته موږ ترقي غواړو او خپلو پاټو کې دننه یو جمهوري کلچر غواړو نو اختلاف رایه به په هر ځای کې موږ منو هغې له به موږ هغې له به اجازت ورکوو او دغه رنګ ورکران چې خپله خبره ټیک کولی شي هغې سره به ستاسو ستاینه وکړي په ناجایزه باندې هغه تا کې خرابي راوستی شي او که ستا یو غلطه وي او هغه تا ته څوک په ګوته کړي نو په دې ته خوشحاله شه د هغه ملګري نه چې ستا یو غلط کار یې تا ته په ګوته باندې کړ نو نن په پاکستان کې د کوم صورت حال جوړ دی او بیا خاص کار د پی ټی آی حکومت احتساب احتساب نارې وي نن تاسو وګورئ هغه د پېښور بی آر ټي په سپریم کورټ کې په هغې سټه اخیستې وه
اوس په هغه کې بیا تحقیقات شروع کیږي، په کار تحقیقاتونه مخ ور کې او تحقیقات وشي، شفاف تحقیقات وشي. دغه شان ته کوم د یو عرب اونو د کارولو خبره په ځنګ شو با پختوفا کې داغي په صوبي په تیر حکومت کې پرويش کړه، حکومت کې په کار وشي داغي تحقیقات وشي، بیا دغه شان د ملم جبه داغي تحقیقات وشي. بیا چې کوم سکولونو لپاره کتابونه او فرنیچر راځي پاغي کې کوم لاګان شي وي، او دغه شان ته په هیل ډپارټمنټ کې پاسپټالونو کې په دوایانو کې څومره لاګان شي وي پاغه حکومت د پرويش کړه حکومت کې، یا د اوس حکومتونو کې روان دي په کار دي چې داغي تحقیقات وشي. ک تیر حکومتونو پسې امیر حیدر خان وتی صاحب یا دغه نمخ حکومتونو تحقیقات کیږي او ترننه پورې دا و موتم کال تحقیقات روان دي، او حکومت له سپګو ته باندې وار نه رله د دې لاګلاګانه خوري نه ښکار دي په کار دي تحقیقات وشي، او چې کم خلک هم پدې کې ملوث دي داغي خلاف دي کاروایې وشي. مونږه د احتساب په کې احتساب دي بلا تفریقی اکراس دی بورد دی ہر سوک جب احتساب کی دی کاغدا وادر سے پاٹے دی کاغدا پیپلز پاٹے دی مسلم لیگ دی جو آج دامی دی جبیت دی تحریک حساب دی دبلی ہوئی پاٹے دی پکار دا او یا جو افسر دی کاغا پا پوچ کی دی او کاغا پا سیبل ادارہ کی دی کاغا جج دی او کاغا میڈیا والا دی چی ہر سوک ہم چاہتا دی چی خلی اکڑا پکای داخی بخری ہوش تا سوک ہوئی پتی ٹولی دفتر لوکی چی سمرا کی چکیڈو ایجنسی دی څومره هم کارونه کوي پاغې کې باقاعده لس او دولس پرسنټه کمیشن اخیستل کیږي، کاغه د وفاق ادارې دی او که د صوبې دی چې کوم ځای پروکیورمنټ کیږي هلته کمیشن اخیستل کیږي. نو پکار ده چې د دغه کمیشن هم بند شي. ما په حیثیت د ناظم بار بار دغه حکومتونو ته لیکلي یو حکومت هم په دغې باندې عمل نه وکړی چې دغه کمیشن یې بندې کړی وي. په هغې باندې اربهو روپۍ زمونږ د ولس د خزانې نه د دغه خلکو څو خلکو جیبونو ته لاړ شي او لوی کرپ شروع شي. نو پکار ده چې نن هم دا حکومت دغه مسلو ته هم مخکې چې دا کومه مسلې راپېښې دي، کاغه نن د پټرولو مسله ده چولس په مسله کې دی، یا زمونږ په وطن کې دغه د چینې او د وړو یا د نورو چې کوم ضروري اشیا دي او د هغې مسلې خلکو ته راپېښې دي په هغې باندې موږي، او چې کومې غلاګانې شوي دي په کار د هغې تپوس پوښتنه هم وشي. دا نن چې کوم احتساب ناست دی نو دا احتساب د غیر جانبدار شي، او دا احتساب د هر چا وشي، بلا تفریق دي وشي، ټول قوم به ورسره ملګري او ټول قوم به غواړي چې د غلو نه دا وطن خلاص شي. الله دې زموږ د وطن او زموږ د وطن خلک خوشحاله وي. تمام.